په وطن تک زړ مزدیګر دی وای وای مسافر یو راکله برزه دا اوخی ډاګی سترګی چاته واړه ما مسافر یو راکله برزه وړاندې کېږي په ډېره مینه د کاشف سټوډیو له طرفه په اواز د ګرانو محترم ورور حافظ رحمان کشف او محبوب رحمان قریشي او شاعر دی ډېر ګران او محترم ورور د وزیرستان د خاورې دنګ زلمی علمزده مخلص خیسروال او فرمایش کوونکي ملګري دي امین خیسروال محمد وزیر ټولو مسافرو ته ډالۍ او سپیشل فرمایش کړی دی سټوډنټ احمد الله وزیر والسلام دا غریبی را باندې زور شوای وای مسافر را کلا برزه پوس پین سحر د خپل وطن او وطن مسافر را کلا برزه دا مسافر ته پوس مګړی وای وای مسافر یو راکله برزه سوک ژوندی درشي سوک په پړ مخ بیا دروړي نه مسافر یو راکله برزه بیا د خیسر غرونه ګلون شول وای وای مسافر یو راکله برزه په مونږه باندې د عرب وطنونه مسافر یو راکله برزه په وطن تکزیر مزدیګر مسافر خپل وطن تاروشا وای په وطن تکزیر مزدیګر مسافر خپل وطن تاروشا د خپل کلی او د کوم نمارا ور مسافر خپل وطن تاروشا مسافر خپل وطن تاروشا مخلص هجران سیلی وحلی وای وای مسافر یو راکله برزه بلدا وطن وزیرستان غم مزل خورینا مسافر یو راکله برزه مرخو هغاوی چه بهر وی وای وای مسافر یو راکله برزه پکور دانا ژوند جینې خلکاوی نه مسافر یو راکله برزه د مسافر انتظار مکړی وای وای مسافر یو راکله برزه یا بسر وخوري یا بدروړي دولتونه مسافر یا راکله برزه مخلص بیا په سوچ کې نو سی وای وای مسافر یو راکله برزه سوک جدا شوی کدا تیر وقت سوچونا مسافر یو راکله برزه دا کلی زړ مزدیګر خړ دی وای وای مسافر یو راکله برزه
سفر کړو وای وای مسافر ایو را کلا برازه بلدا ساحد غم پزړه راکل دا غونه مسافر ایو را کلا برازه دا مرګ ناسو خبرې کلا وای وای مسافر یا کلا برازه ګل غاجن یوړل په سفر شیار مونینا مسافر یا کلا برازه ساڑا ساڑا سیلی غاڑی وای وای مسافر ایو رکلا برازه ورکی پردی وطن شی سړی سپینا وینا مسافر ایو رکلا برازه لکا غنم پزیڑی دشم وای وای مسافر ایو رکلا برازه دے تو غامینا میں دسوری وریز گیڑاوینا مسافر ایو رکلا برازه علم زادا پخپل حال پریږدا وای وای مسافر ایو رکلا برازه غمو خوړلایم غمو سره بالات یم مسافر ایو رکلا برازه وطن تقسیم زیگر مسافر اخبر وطن تاروشا وی وطن تقسیم زیگر مسافر اخبر وطن تاروشا دخبر کلی او دا کم نمارا وارا مسافر اخبر وطن تاروشا مسافر اخبر وطن تاروشا چاچی سفر لیدلی نوی وای وای مسافر یا رکلا برازه خلق دل پا مسافر تو مکلینا مسافر ایو رکلا برازه مسافر تر گرانی وای وای مسافر ایو رکلا برازه وزیرستان نور خلق دیړنګوینا مسافر ایو رکلا برازه پغرینا تورې تیارې راغلې وای وای مسافر ایو رکلا برازه اورکه نوستا مسافر انتظار کړم مسافر ایو رکلا برازه په دعاګانو شي مې ستای وای وای مسافر ایو رکلا برازه مخلص د خپل قسمت ډېر لري وړې ما مسافر ایو رکلا برازه په مقصد مې سیره وکړې وای وای هو مسافر ایو رکلا برازه چې شوم خبر چې صاحب خور دسپاری نه مسافر ایو رکلا برازه دا
زیڑا کئی زخمی باروک شی وای وای مسافر آیو رکل برازے دا جدائی زخم طول عمر پورے وینا مسافر آیو رکل برازے دا دریاب پغاڑا نستیم وای وای مسافر آیو رکلا برازے دا سوچ کشتی میں ڈوبا وکڑا ما سوچونا مسافر آیو رکلا برازے سوک باپ جوان خوشالا نکڑے وای وای مسافر آیو رکلا برازے دیر تیرا وما پپرادی وطن کالونا مسافر آیو رکلا برازے کا غم لا غم نشر میں دلائی وای وای ہو مسافر آیو رکلا برازے پا مسافر بندے بانارت لائی غامینا مسافر آیا رکلا برازے دا مسافر اوڑ کیوں مال شیوائی وائی مسافر آیا رکلا برازے یا ذوالجلال عالم صدقر مسوالونا مسافر آیا رکلا برازے دا خدای پا منظم ملگر وای وای ہو مسافر آیو رکلا برازے وقت باشی تیر چی بیا موکی گی دیدانونا مسافر آیو رکلا برازے مسافر آیا رکلا برازے وطن تک سے موزیگر مسافر اخبر وطن تاروشا